الرحمن الرحیم د ادریس اکیډمي د طرف نه دا زموږ لسم نمبر ټیټوریل دی دا ټوکیټ 2015 په دې ټیټوریل کې به نن موږ په سپلاین کمانډ باندې بحث کوو په سپلاین کمانډ او په الیپس باندې او الیپس ارک باندې اول به زه راولم اس پی ال سپیس سپلاین کمانډ ما راواغس کلیک فرست پوینټ F8 په ورته آن کړم یعنې ار تو موو سیکنډ پوینټ تھرډ پوینټ په دې باندې موږ ایرریګولر شیپ جوړولی شو په دې کې موږ خپل خاص ډیزاین نشو کولی دا زموږ سره د ایرریګولر شیپ دپاره کیږي او دا ګولایي هم پخپله دي دا به سلیکټ کو او ای سپیس به دا به ایریز کو بیا ورته یو پھر وګورئ اس پی ال سپیس کلیک فرست پوینټ سیکنډ پوینټ تھرډ پوینټ داسې پوینټونه به موږ کلیک کوو او دا به دې له ګولایي پخپله ورکوي دا زیاتر د ایرریګولر شیپ کو خیال مو کې همداسې ټایپ کې زموږ سره سویمینګ پول هم وي دا د هغې دپاره یوز کیږي دا به سلیکټ کو او ایریز به کو بیا به ای ال سپیس یعنی دا کمانډ الیپس پر راوالو الیپس هم راواغس کلیک به وکړو F8 به ورته وو ارتموډ به ورته آف کړو دې له به ورکړو 3 فیټ بیا به وله ورکړو 3 فیټ دا زموږ سره یو طرف به اوس چې کوم اولني 3 فیټ هم ورکړو په ویډ باندې په یعنې په ایکس اکسس باندې اب هم هغه 3 فیټ دویم چې کوم په وای اکسس موږ 3 فیټ ورکړو اب دوګنا شوي ډبل شوي وي اب 6 فیټ डी आई स्पेस دا پوینټ اور دا پوینټ 3 فیټ شو وس دا پوینټ اور دا پوینټ زموږ سره 6 فیټ شو دا زموږ سره الیپس کمانډ بیا ورته یو پیر وګورئ ای ال سپیس کلیک دې پیر ولورکوم په وای اکسس باندې 3 فیټ سپیس او په ایکس اکسس بیا 3 فیټ ورکوم 3 فیټ سپیس نو په وای به دا زموږ سره डी आई سپیس چې رالم په وای باندې دا زموږ سره 3 فیټ دی دا زموږ سره وای اکسس دی دا یو دا زموږ سره څومره دی 3 فیټ خو په ایکس اکسس چې کم دی دا زموږ سره 6 فیټ دی دا هم سلیکټ کو او ای سپیس هم او ایریز هم کو اوس راځو الیپس ارک له ای ال سپیس رالو ای سپیس کلیک کوو بیا کلیک کوو دې له ورکوو 3 فیټ بیا 3 فیټ سټارټ انګل مې وله ورکو 0 اینڈ انگل میں اولور کو 45 لائن براوالم ال سپیس دا پوائنٹ اور دا پوائنٹ یہ لبسور کم डी ए एन में क्लिक को دا पॉइंट और دا पॉइंट में क्लिक को और दल तरालम दा मिजूम को दल में क्लिक को नजूम सरा 45 डिग्री बांधे एलिप्स आर्क जोड़ शवे दे दा बा एरियस को बिया वर्ता गोरे ई एल स्पेस क्लिक सारी ई एल स्पेस ए स्पेस क्लिक 3 फीट या स्टार्ट 3 फीट स्टार्ट एंगल 20 एंड एंगल 40 नो उस बद 20 ना मु 40 माइनस को द 40 ना मु 20 माइनस को द 40 ने मु कल 20 माइनस को जुम सर राजी 20 द एंगल बजुम सर बिल्कुल द 20 बराबरी डी ए एन यानी देता गोरा دا پوینټ اور دا پوینټ دا غټ نه چې به کم نه موږ به ترې کچ ماینس کوو نو دا زموږ سره 20 ډیګري ایفس ارک راغی دا به سلیکټ کړو او ایریز به کړو دا زموږ د ادریس اکیډمي د طرف نه دا زموږ لسم نمبر ټیټوریل و د سپلاین الیپس ارک په نیکسټ ټیټوریل کې بیا مزید موږ په انزرټ په بلاک او په انزرټ بلاک باندې بحث کوو که د دې نه مخکې که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب کړئ او مزید ویډیوګانو اپډیټ لپاره بیل آیکان هم کلیک کړئ او که څه مسله وي نو په کمنټس کې زموږ سره کمنټس هم کولی شئ چې د هغې مسلې موږ تاسو ته حل یا فروغ درکړو